Swat Institute of Medical Sciences and Research Center, state-of-the-art sahuliyat se aarasta sehat ka markaz hai. جو نو جدید مشینری سے لیس آپریشن تھیٹرز، بلڈ بینک، 12 بیڈز پر مشتمل لیبر روم، 4 جدید الٹرا ساؤنڈ مشینوں، جدید سپیشلائزڈ کیٹیگری اے لیبارٹری، سی ٹی اسکین، ایم آر آئی، 6 ECGs, ETT, lithotripsy, 2 jadid X-rays. Swat Institute of Medical Sciences Chiteji Am Urf Kedal Takhalak Sims Maniya Digi The region ke tool na wat hospital le 220 bedded hospital le Rohol maksad ji dao Che the region ke mung aga facilities khalku ta warku Che kam na paara wa khalak pe khawar ta tlal Islamabad ta batlal نمون خپل طرف نه دا کوشش کړی دی چې ډیر زیات پیشنٹ سینٹرڈ پالیسی سر او ډیر په ریزنیبل پرائس او چارجز کې دلته مو هغه فیسیلیټیز هر څه اویلیبل کړو کم چې دلته سوات کې مخکې نه وو او اخر زمونږ د سوات خلک په کته تلل 50 سپیشلسټ کنسلټنټس 6 جی بی کنسلټنټس 7 بیډز پر مشتمل سہولت سے آراستہ آئی سی یو اس کے ساتھ 7 بیڈز پر مشتمل سی سی یو 15 انکیوبیٹرز 9 ICU کیتھ لیب انڈوسکوپی تقریباً من کوشش کرے چې ټول هغه سروسز من اویلیبل کو چې کم نه پاره خلق دو بل دا چې پرایوټ سیټ اپ ته نو زمونږ پیشنٹ سینٹرڈ پالیسی دا چې ډیر نامینل چارجز کې من خلق کو تاسو نه زیات ریلیف ور کو فیسیلیټیز ور کو او ان شاء الله ڈے بائی ڈے من امپروومنٹ ته زو تمام سہولیات سے آراستہ 221 بیڈز پر مشتمل وارڈز پرائیویٹ کمرے بروقت اور جدید ایمبولنس سروسز نور لکه څنګه نور پرائیویٹ سیٹ اپس دي د هر چا خپل سیٹ اپ سی او زموږ خپل دا دی چې پیشنٹ سینٹرڈ پالیسی نامینل چارجز دي په هر څه کې ریزنیبل چارجز دي دې ته نه چې څونه انویسټمنٹ شوی دی څونه زیات دی کې مشینری ده خو چې بس سواد خلکو ته زموږ طرف نه لږ ډېر ریلیف ورشي او چاته سہولت ملاو شي او په کم کار هغه اسلام آباد ته تلو په خور ته تلو لاهور ته تلو هغه ته دلته وشي دلته د آی سی یو کې مونږ بلاشه خلک انټرټین کړل پیشنټس چې هغه ډېر خوشحاله لاړو کووډ کې مونږ ډېر زیات سروسز ورکړل نو دا خبرې داسې دي چې مونږ کوشش کوو چې مونږ خپل سوات خلک فیسیلیټیټ کو او چې څونه زیات هغه خدمت زمونه کېدی شي هغه آپ کی صحت پر کسی سمجھوتے کو تیار نہیں کا اپنا سمز اسپتال سمز اسپتال مرکزہ روڈ سیدو شریف سوات